معاصر جدیر خلق داسې ملاوشي معاصر سوګ رابطو کې ماته اکثر یو خبره کوي چې مونږ باندې چا څه کړی دي مونږ باندې جادو دی حتی کې چې دې خبرې دي دومره وهم ته رسولي دومره وهم ته چې ځانونه یې بیمار کړي په هغه وهم کولو سره دې خپله معده بند کړي خپل مازغه بند کړي خپل صحت خراب کړي د کار او د روزګار او زما وروڼو زما خبره واورې دا شی دا وهم او دا بیماری دا یو داسې شی دی چې څومره یې کوې دومره در باندې زیاتېږي او دې کې بهترین او کامیاب سړی هغه دی چې کمی اګنور کړي که هغه جادو دی که هغه یو شی دی که بل شی دی هغه یې اګنور کړي هغه ورله ډېر لفټ نه ورکوي هغه پکې کامیاب شو هغه صحت وګټلو خو که دې ته دې وهمونه شروع کړه دې ته د ځان چې کم دی په کور سملولو ټول عمر به بیمار یې یو مې بله خبره واورې چې الله رب العزت دې زموږ دا نن سبا چې دا کم فتنې او دا کم پیران میران نه وتي دې ته دې الله رب العزت هدایت وکړي چې زموږ پښتون نسل یې بیمار کړو ګډوډې کړو جهان جمعه په جمعه راز دادم بکو دا راز دا راز خپل روزګار او چاري ته روانه کړي او چې کله نه جوړيږي بس بیا ورته چې عزت تلې ونه زما عزتمند مونږ د الله د دین نه لري شوی چې کله د الله دین ته او د نبی صلی الله علیه وسلم سنتو ته رانږدې شو دا ټولې بیماری به حل شي دا د انسان روحانيت بیمار شي ګوره نبی صلی الله علیه وسلم به څومره ښایسته عمل کولو چې کله به هغې د اوده کېدو وخت شو نو قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا درې صورتونه به چې کم دی وویل په خپلو لاسونو به دم کاوه هغه لاسونه به په ټول وجود باندې ځان ته راخ کړل تاسو دا عمل خو شروع کړئ که نه درې ځله به یې دا عمل کولو دا عمل خپل ژوند کې خورا ولې قلم کړی دی بیا ګورئ چې ستاسو د بیماری جوړیږي که نه تاسو پنځه وخته لمونځ خو شروع کړئ د هر لمونځ نه پس آیاتي کرسي خو شروع کړئ بیا ځان ته ګورئ چې څنګه مو الله رب العزت دا صحت ښه کوي او که نه کوي او بیا دومره ښایسته شیز چې کوم منزل دی سحر وای منز نه پس ماخام وای منز نه پس په اوبو ځان له دمه وی هغه اوبس کې کور کې دمه وی ټیک ټاک به یې سم نشته دې بیمارو ته دا وهم دې بیمارو ته دا فکر پرې دې انتهایی مې زړه خفه شي چې داسې پیشنټس داسې مریضان زه وګورم خپل تیر شوی یم دې سټیج سره صفا به درته ووایم چې زړه مې ډېر زیات درد وکړي په دې خلکو باندې خو هلې څه دی چې وهم به ورته نه کړي دا شیز به مکمل اګنور کړي خپل لایف کوا خپل کامیابی باندې فوکس کا ایکسرسایز کوا هیلتی اکټیویټیز کوا او د الله رب العزت سره فل مضبوط تعلق جوړ کا کده منزل خواري درنه نه کیږي کدر نه د آیت کرسی خواري هم نه کیږي نو د شپې را پاسې و دوه رکاته کوا خپل الله تعالی سوچ ته وجه ای رب مال د خپل د غیب خزانو نه شفا راکي نو هغه الله بس تا ټول هر څه ټیک ټاک کی او وهمونه او فکرونه دا چې بالکل نه کې ان شاء الله په ژوند کې